يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شأنه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وقاله الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك هم المؤمنون حقا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز السامعين رمضان المبارك دخل رحمتنا ودنيامتنا سرا رانيز دي دي راروان دي قرآن الكريم مجالسهم هر گزا هر عبادت گاہ هر گلے و هر کور کی شروع شوے دے انوارات در رمضان المبارک خلق و مخونو باندے تقریباً خکارشی ملی زکر چیز مسلمانان و نیتونو باندے خالق عرض و سما قادر دے آغا پروردگار زمانگا استاس و نیت دا او زمانگا استاس و سائی تبوری دا بے مطابق فیصلہ کئی ورسرا وطن عزیز پاکستان کی تقریباً دی ہوا تو میاش تو نا ہر کافر ہر ملحد ہر دجال او ہر شیطان تقریباً سر رو چت کڑے دی 1947 نواخلے تر 2018 پورے کدی وطن کی کفر خلق عمر نوہ کلاو شوی لکہ دی وقتی چی ہر
دجال په کوم انداز کې خپل خپل کولاو کړی دا او شاعر اسلام یا محافظین اسلام یا آخری سہارا د اسلام چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی آئے دن یا پا قرآن باندے حملہ کی تبو سی نشتا دیو بلی تو دا مردار و دا دجال کو تبو سی گی لیکن دا اللہ دا کتاب اس وقت تبو سنگی آئے دن دا قرآن بے حرمتی عام شویدہ آیا دین دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمنان اخبر غزالبانا انداز کے اخبر مقاصدو چیغز ضرری دا دجل و فریب نڈک مقاصدی دی آگے کی دا کامیابی دو کوشش و کاوش کی چالو دی آئے دنیا اونوے مند خبرہ ذہن ترازی مازمون ترازی اونوے خبرہ کو بھگون باندے ہوئے دیشی آئے دنیا اونوے دجل اونوے کفر تبستر کو باندے دیشی سلسلت حق ترسی دلدہ چی یقیناً انسان سو چکی دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان مطابق چھ پنن دور کی دزمک کی خیٹا دزمک کی دباس و سیدون مند پارا بہتر جوڑشی ہر ورز دے اندر جان را باسی سلسلہ آروانا و آرون ورز دے علاقہ ننزل شو حکمرانانو او د وطن ټولو کریدي اسامو د هغې حمایت وکړو هغه سلسله مخ په ترقی د هغې لاړه د الله د پیغمبر عاشقان په جیلونو کې پراته او د الله د دشمن حفاظت د هغه پروا دی د هغې کوشش جاری وکړو تر اوسه پورې جاری دی یا سلسله دې حق قرار نه و جماعتونو کی پلوز پکرو باندے خلقو تا نبوت اعلانو نا اکڑو او دے حق تا پا معاملہ و رسیدہ چا زمان استاد زرگونو و درگونو و مطالبے پا خورو کی ملاو شی منگا چگیو آلے چوکونو کم چگیو آلے لارو بسو کم چگیو آلے لارو بسیم نکڑے ولا مطالبه هم پر ریکارڈ باندې راوستا او جایز او تیرینا مطالبه چې د 1947 کې کوم آئین د پاکستان جوړ شو د هغې مطابق هم زموږ مطالبات دي 1972 کې آرټیکل 3 لاندې چې کوم ترامیم شوي دي 1206-260 کې زموږ هر مطالبه د روز اول نه دا آغا آئین مطابق دا 1984 کے 295 پی او سی 298 پی او سی چراغے مطابق زمان کا مطالبہ آغا مطالبہ تم زمان کا پر خوروں کے ملاو شو تا کفر حمایتو شو حمایت صرف زمان وطن عزیز لورو خلقونا آئے کا ایوان کی راہی ایوان کی کنیڈی ایوان کی راہی ایوان کی دہارن پر اس کی راہی ایوان کی اور جا مسلمان تخبر مسلمان آمو حکمران حکمران آمو صاحب سرک بناسا مسلمان دی حق تور سے لو جب نیوزیلینڈ من دی وطن کی یو کافر بکر اخلی تماشر اخلی اگر بکر اخلی چرے تو اپوڑ لی چھتی ہوئی دیوانی ہو
اگر په دې پوهېدو چې دی ټوپک کې ګولۍ ختمې شوې، دې پېسټل کې ګولۍ ختمې شوې، بل راغستل غواړي. اگر هغه په بولټ والو پوهېدو، هغه هغه ته واچاو ټوپک په خپله کمرۍ کې نه خودو، لیکن چې کېښودوی په سبونو مسلمانانو باندې سرعام په جومات کې عبادت خانه کې فائرنګ وکړو، مسلمانان یې ووژل. یو حکمران د ټولې دنیا مسلمان حکمران علاوه د کوربي د حکمران نه چا د هغې خلاف آواز قدرې اوچت نه کړو، د خپلو مسلمانانو تپوس یې ونه کړو، دې حد ته دې اسلام را ورسېدو. کله په برما کې د مسلمانانو بچو نه لاسونه اوښپې کټکېږي، مسلمانان ناپالغه بچي د خپې نه نیسي دیوالونو لې رابغۍ، او بیا د مسلمانانو لاسونه کټکېږي، او د برما په بازارونو کې د رومنیا په بازارونو کې نن هم د مسلمان لاس په لس روپۍ باندې خرڅېږي. د مسلمان پټون په بازار کې چې څنګلته غوښه عامه د زناورو خرڅېږي، هلته د مسلمانانو پتون په شل روپۍ باندې دی، د دې په دېرش روپۍ باندې ده، د مسلمان سر په پنځه روپۍ باندې دی، د مسلمان لاس په لس روپۍ باندې دی، د مسلمان کلیجی د په درې روپۍ باندې د برما د روم نیا په بازار کې خرڅېږي. لیکن مسلمانانو یې تپوسونه کړو، کم حکمران ته د 1947 نه تر اوسه پورې چاہ حکمران دے اسلامی اقدار تپوس کری، نہ مسلمانانو دا زخم تپوس کری، نہ مسلمانانو دا عفت او دا آبرو تپوس کری. آیا دا عراق ابو غریب جیل دے مسلمانانو دا یاد کرے چہ انگریزانو کافرانو چنکو بہنی و جوڑولا، مسلمانان سڑی ہوئے ٹول پر بٹ کرو، او بیا به په یو بل باندې د پاسه سم لولو د هغې ویډیو مې جوړه کړه، هغه بربند کړل یوې ته تاویې ته، او د هغې ویډیو مې جوړه کړه، هغه مې فل بربند کړل، هغې ته مې سپي او بیا به چیلي ورته پرېښودل، او تاسو مسلمانانو ته مې په میډیا باندې راولېدل، ستا اخبارونه به راواخېستل، لیکن ستا یو بله حکمران د هغې خلاف آواز نه اوچت. میری زبان سے اگر یہ للکار نکلتی ہے میں تو دہشت گرد بن جاتا ہوں، لیکن ذرا اسلامی حکمرانوں سے یہ بھی پوچھا ہوں، مسلمانان عالم سے لے کر مسلمانان پاکستان کے ذہن میں بھی ایک بات ڈالنا چاہتا ہوں کہ آیا ابو غریب جیل میں جو مسلمان پڑے تھے، آیا ان کو پوچھنے کا حق کسی بھی مسلمان حکمران کو نہیں؟ اگر میں آواز بلند کرتا ہوں، میں مسلمان بھائی کالج سے نکل کر، یونیورسٹی سے نکل کر، سکول اور کالج سے نکل کر، مدرسے سے نکل کر، مارکیٹ اور بازار سے نکل کر، دکان سے نکل کر، میرے سامنے میرے ساتھ میری معیت میں وہ صرف احتجاج ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں، تو ان پہ تو سیون ایٹی اے کے نیچے پرچہ دائر ہوتا ہے کہ یہ اسلامی سلطنت ہے، کیا یہ اسلام کا شیوا ہے، کیا مسلمان کا حق ہے، کیا میرے پیغمبر نے ہمیں یہ سبق دیا، کیا میرے پیغمبر بلال کی قرآنی ایسے جائے گی؟ آیا بلال
حال چې پلارو کو سو کې راکا دلې شو تخبي د ود ولې شو عرب کله کې بلا دلې شي ام راکا دارونه کې خو دې شي دا په سینه باندې کوو کی نیشنل اسمبلی میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم
مجمعی کی من قبر کو بیان کرتے کرتے کھیلتا شیعوں کے کانوں میں گونج کر صدا لگا کر نعرہ لگا کر ندا لگا کر اعلان کر دیا. کسی شیعے میں یہ جرت نہیں تھی کہ اس شیر کے منہ کو بند کر دے. آج میرے پاکستان میں ان کو ہوا کو گالی دی جا رہی ہے. بتا سی صرف میں بولوں گا, صرف ایک دو مولوی بولیں گے, صرف 10-15 مولوی بولیں گے. کیوں یہ ذمہ داری میرے رسول نے, جب میرے پیغمبر نے ارشاد فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی, ہر جمعے کو بلا نادا ہر ممبر سے ہر خطبے میں ہر مسلمان سنتا رہتا ہے اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم وخير القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. میرے پیغمبر کا یہ قول ہر ہر آدمی ہر ہر جمعے کو ہر ہر منبر سے بابا کے قول سنتا ہے, لیکن آج تک کسی بھی عام آدمی میں یہ سکت نہیں رہی اپنی پارٹی کو دیکھ کر ہر اپنا فرمان
میرے پیغمبر کی حدیث اگر محفوظ ہے تو صحابی کی وجہ سے، میرا قرآن محفوظ ہے تو صحابی کی وجہ سے، میری شریعت محفوظ ہے تو قرآن تو صحابی کی وجہ سے، میں آج کلمہ پڑھتا ہوں صحابی کی وجہ سے، میں نماز پڑھتا ہوں صحابی نے طریقہ سکھایا، میں وضو کر رہا ہوں میرے پیغمبر کے صحابی نے طریقہ سکھایا، میں روزہ رکھ رہا ہوں صحابی نے طریقہ سکھایا، میں حج پہ جا رہا ہوں صحابی نے طریقہ سکھایا، میں طواف کر رہا ہوں چلے
Mira
صحابی عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ ما غفا اخبر مسلم کا رکھو جب منظم آگا ورکی نجنگو حفاظت نظرانو حفاظت چاہتا ان لوگوں نے اتنا ظلم کیا قرآن کی تلاوت کرتے
شاہ ہے، تلوار بعد میں اٹھائیں گے، قادرین عثمان کو سزا بعد میں ملے گی۔ معاویہ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، تلوار میں نے ہے اس وقت تک یہ تلوار کاچ میں نہیں رکھوں گا جب تک میں قادرین عثمان کو سزا نہ دوں۔ اختلاف تیری بہادری کو، تیری سیاست کو، تیری
انشاءاللہ یہ قوم تیرے ساتھ مر مٹنے کے لیے تیار رہے گی انشاءاللہ. ستاو زمان پیمان بادی حملی شروع دی
د دې حملو خلاف کلک قدرت دی عزیزانو کلک قدرت دی کامیاب وي انشاء الله زبر دي الفاظ وکړه په پاکو صرف دا ویل غواړم دا زمونږ د قرآن کریم مکرم مولانا مفتی محمد ندیم محمودی سے حفظ اللہ دعوت دروس مناظرہ دی مناظرہ دی کورس کتاب لے طول وقائدو پہ مستقل بحث پر طول وقائدو شوئے دے پہ مناظران انداز کے شوئے دے کم مجرد تدا کتاب پکاری داو پکیٹ تاسو تا ملوی دی انشاءاللہ دوے ما خبر دا غبری تا کتاب قرآن مقدس بخاری محادث احمد سید چی پتی آو تا پیغمبر اسلام تا کنزل کڑی دی دا کتاب دا خدا مشتنا من سرد غیم روز خدا ہر باتیں بری تو مت پریدو انشاءاللہ دل آبا چونکہ در کورس چاہتے در مفتی سیف نیزائی کے در مناظرین کورس چاہتے اگڑی رضیات طلبا دی کو سونو بانے علماء دی باقی کے غٹولو در پار اڈیر برکو بسولے ما ورطوی میں زمون باغ جمعات تا دا خلق خوشحالی گی دا اللہ ملارا کسا خرچ کی میں ملکری رہو لے گئے مفتیان اکرام میں پیرا مفتی ہوں میں منزن آباد ہوا زمون دا ملکری انشاءاللہ تعالی دا دغت علماء خدمت دا پارا پر لگ لگ ایسا خام خاچے رسول لے رہی سا چے لگا اتلے لگا خبار سڑے چے اڈی رہ چے چا سمر وسی مچے دغت علماء خدمت دا پارا زکدہ زمون دا رسولت و جماعت مناظرین جوڑی نیشی مناظرین دا اہل سنت پر جماعت دا خفرق و باطلہ و خلاف دا اہل حق و جماعت تیاری نی تو دیکھ بار کس مکاوش انشاءاللہ نمود استاس و جاری و ساری کتاب چاہتا پکاری مزحیم کتاب دے والے من زمان پاک دازی مطابق اتس و ریٹی پکار دی والا چار سو مقرر کردے دی تم کو ملگر و تحدی ضرورت ویدام وستیشی و داغی دا لنگر انتظام چیرے باغی کی ضرور ہی سوا چاہے انشاءاللہ بھی بل کوشش مبین کرے انشاءاللہ کوشش مبین انشاءاللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین و لعبت للمتقین صلاة والسلام على رسول محمد و آلی و اصحاب اجمعین اللہم اید الاسلام والمسلمین اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر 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 الاسلام والمسلمين اللهم بزرگونو کسان تاسو چې وګورئ وي بزرگ په کې بعضې سبب کښې خو زمونږ پنځو لکونه هم مړېدلي دي بزرگ شپږو لکونه مړېدلي دي نو تاسو ته مو ویل غواړم سهار دا کورنه تر یوې بجې اخوا خوا سم نه یاد نه راځئ سوابی درته تاڼه ښکاري نو دلته کم از کم ختم نبوت مردان آی ډي ده فیسبوک باندې په هغې مستقلن چلېږي نو خامخا ملګري چې دي نو هغه ګورئ بند ختم نبوت رسالت الاولاق لس لس رسالے چپاغی کے مستقل مضامین دین لس رسالے دین پسل روپے ورکے لس رسالے پسل روپے ورکے وہ یہ لس روپے سالہ اغم نہیں واقعی کستاز کو بزرگون رجی بدنے کہے دا پاراولے کی نمبر مخفہ کی گی دا فائدہ دا خوز در دسوں بھائی چی منگا انزل کارڈا پر مناظر مستقل کتاب دے مجھے دو سو
خیر کرو.